پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد. السلام علیکم گرانو خوگو او قدر منو کتن کو زیم سید ماجد ایڈوکیٹ ستاسو خدمت کے حاضر ہم وی چی کور چی دے دا جنت تے او بیا چی دا جنت مشر ہم جنت شی نو بیا نور ہم کلے شی دغا نن چی کم کور کے مونگر آگلیو دا ہم دا جرمی رن کونسل یو غریب کور نے دے او دا دا جنت مشر خاون ہم جنت میر دے او دے یو جفاکش او محنت کش انسان دے خو دا دے کور چی دے دا دا انجونو نا یعنی دا لونو نا ڈک دے د د نرینا اولاد نشته دی د د ټول لونی دی و چې د پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم په زمانه کې به د چا چې زوی و شنو پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم دا غو برکت ته بتلو و چې د چا لور به کېدن او بیا به پیغمبر صلی الله علیه و سلم به درې ځل به برکت ته بتلو و چې یو صحابي ته تپوس کې چې یا رسول الله چې د چا زوی کېږي تاسو یو ځل ځای او چې د چا لور کېږي نو تاسو درې ځل دا غو برکت ته پاره ځای پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرتو فرمیل چھے دا چا لور کی گی پا آغا کور کے دون زیادے دا رحمت فرشتے رازی چھے زن غوارم چھے دا دے رحمت نظر محروم شم نزکہ وی چھے زوی نعمت تے او لور رحمت تے دا دا رحمت کور دے پا دے کی پینزل رونے دے او دا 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 کور خاون چختن جنت میر دے دے غریب ٹاٹکے چلے مازدوریانے کے خو پا دے د مہنگائی او د گرانے په وخت کې د کور چلول د ماشومانو او د کور خرچی پر کول دا یو ډیر لوی ذمہ داری ده ځکه د کور مونږ ته د دې کلی مشرانو په ګوتو کړو چې په دغه منطقه کې دغه یو محتاج او غریب کور دی چې دې اصلا حق لري د مرستې دې محتاج ده دې مسکین دی خو حال دا دی چې کله انسان عزت دار هم وسی بیا چاته لاس هم نشي مخکې کولای د دې کور دغه چې کوم روایت دی د دې کور چې کوم ښکلا دی دا چې موږ ګورو د دې کس هغه عزت او احترام نشان دی د دې عزت او د احترام دغه ګوا دی دغه کور چې دې نشي کولای چې چاته ووایي چې زه په دې وخت کې په تکلیف کې یم خو اما د دې چې کوم احترام او عزت دی دا ټول کلی مشران په دې مجبور کړی دي چې چرته هم د مرستې د خیر ښېګړې خبرې نو د ده نوم پکې اول راځي ولې چې دا د رحمت کور دی دا خاوند دا د لوڼو مشر دی مونږ د دې کلي هغه مشرانو نه هم منندوی اوسو شکر ګزار او ممنون یو او مونږ د منان بنګش صاحب هغه نه هم مونږ شکریا ادا کوو چې دغه کور مونږ ته ټاکلی دی او بیا مونږ د ګل نواز صاحب نه هم ډېر منندوی او شکر گزار یو چې دغه کورنۍ مونږ ته د حقدار وټاکل چې دا حق په حقدار ته ورسی راځئ چې مونږ د دې کور مشر جنت میر صاحب سره خبرې ترې وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جنت میر صاحب څنګه یې؟ خیر دی. څنګه تاسو چې کوم دی اول خو دا د چې ستاسو بچی چې دی هغه نرینه اولاد نشته دی ستاسو څومره وخت شو د واده؟ مجھے بائیس چوبیس. ہاں نو ستاسو بیخی نرینا اولاد شتن دے او کنا اولاد ستاسو شوی دے مر شوی دے شرطا نا جی بلکل شتانا. ہاں نو تاسو چکم دے پا کور کے ٹول زنانا ما شمانی دی لونی دی دی جی. ہاں نو آغا لونیم چکم دے ستاسو دو سکول تگوال دی او ما شمانی ہم دی پکے دا او بیا تاسو کار ہم چکم دے پاکیے کارو نا کوئی تاسو مزدوریانے کوئی تاسو دا ہر ورس تاسو تا مزدوری پیدا کی گی چھو بیا تاسو زی خپل مزدوری کوئی؟ ہاں جی حالا ہر ورس مونت مزدوری ملے گی. نو پا دے وقت کے دا مزدور مزدوری سو روپے دے؟ پانچ سو ہم دا چھ سو ہم دا پانچ سو لکا آم پانچ سو دا.
نو 500 روپے چې کم دیتا سو مزدوری اخلي بیا د ډیر لوی ټبر چي دي دوی خرچي دي دا کو دا به تاسو څنګه پوره کوي بس دا الله تعالی پوره کوي بس انسان ډیر کمزور دی پس هغه ته وګورون الله تعالی بس سر ته ورسه بهشک ګران خوګو قدر منو کتون کو تاسو د جنت میرا غا توکل او دا غا توکل چې کم لیول دی هغه مو ګوري په دې وخت کې کتا سو غره 500 روپے خو پرې دا چې 1000 روپے مو غره دام چې دې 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 او کور خرچې د پاره کمې دي کتا سو غره په 500 روپے باندې بس 15000 روپے جوړيږي د میاشتې او بیا په 15000 روپو کې د بجلی بل هم عدالت بجلی هم داسې سنشته دي د غریبانو دلته د سولر سیستم کړی دي او بیا د ماشومانو خرچې او بیا خاص په دې روزه میاشتې کې د دوی چې کم کارونه او خرچې او مصارف دي دغه پروکول دا یو ډیر ګران کار دی او پروژه میاشت کې که څوک چا سره خیر ښېګڼه کوي د نیکه عمل کوي داسې وایي چې یو عمل چې دی دا په اویاو باندې بدل شي که څوک یو ښه عمل کوي نو په اویاو باندې بدلیږي ګران خوګو او قدرمنو کتونکو نن مونږ د پیغام ټی وی لخوا جنت میر صاحب سره د 10000 روپو مرسته کوو او تاسو ته هم مونږ ریکوست کوو تاسو ته هم مونږ یو خواست کوو چې که تاسو هم غواړئ چې دې کورنۍ سره تاسو مرسته وکړئ خپل کومک وړاندې کړئ نو په سکرین باندې چې کوم نمبر راځي دا تاسو ځان سره ډایل کړئ او د پیغام ټی وی لخوا د پیغام ټی وی په لار باندې تاسو دوی سره خپلې مرستې وړاندې کړئ جنت میر صاحب دا د پیغام ټی وی لخوا تاسو لپاره د 10000 روپو مرسته ده ان شاء الله چې دا د روجي کې چې کوم ستاسو ضرورتونه دي د اختر د پاره د ماشومانو چې کوم خرچې دي ان شاء الله په دې کې به تاسو د پاره د کومک ذریعہ جوړیږي خدای الله تعالی تاسو ته الله پاک راز باندې امين اگران خوګو قدر منو کتون کو په دې وخت کې موږ سره د دې کلی د جرمی یونین کونسل جنرال کونسلر فیصل خان بنگر صاحب هم موجود دی راځي چې موږ دې سره هم خبرې ترې کړو یو جهان مننه فیصل خان بنگر چې تاسو هم راغلي او تاسو نو موږ شکر گزار هم یو چې تاسو دغه کلی دغه کور چې دی دغه محتاج کور چې دی مسکینان غریبان دي دا موږ ته پګوته کړو څنګه ډیر مرحبا مجید صاحب تاسو مو ډیر مشکور یو چې تاسو مو دې غریب علاقې ته رالی او موږ سره مو امداد وکړو پیغام ټی وی مشهور یو چې هغه مو سره امداد وکړو مو ډېر ډېر مننه کوو تاسو والا چې تاسو مو د غریب علاقې ته ویزیټ وکړو تاسو مو ډېر مننه کوو یو جهان مننه تاسو د پیغام ټی وی په لار باندې د خپل کلی خلکو د پاره هم نور خلکو د پاره هم د روزې په میاشت کې د مرستې او د خیر ښېګڼو څخه پیغام ورکول غواړم تاسو ورکول شئ مو زی دا یو چې د پیغام ټی وی لپاره ډېر ښه اقدام ده چې د روزې رمضان میاشت کې د مو غریبانو ته ډوره تکلیف یو کړو مهنت یو کړو راولو نو کلی ویزیټ یو کړو مو ډېر مشهور یو د پیغام ټی وی والا چې هغه د مو علاقې ته ویزیټ وکړو السلام علیکم سجی ډیر شکریہ ادا کوم زه حقداري کوتا دا ټی وی چینل ولا راغلو پل حق ورته ادا کړو ډیر شکریہ ادا کوم او حقدارم دا متم پتا دا کلی خلکو تم پتا دا نارینا بچا د کور کې نشتا مزدور کار دا مزدور کار کلا کا مزدوری وی خو اوکی لکھو نصیب خبر دی ٹکے دران دی ٹکے دران سر مزدوری کا وہ دیر خوشحال ہو مجید صاحب را لو دسر مرستہ اوکڑا اللہ خوشحال رہا اللہ دس خل کو تو نورم عزت ویر کا دس غریبان حقداری سڑی تو حق اور آسی ٹیر خا لگتا ہو مکلی کے دا واحد مطلب دا سے مو ہو مر کر دا سبھی بے گئی کہ نیرا سرا پسی اس منہ مس نیچ تصمورتا اسے جنت میرا کے نہ دا والا دا پیسے آرام سرا دا وقت تیر کا منہ پلا دا سے ہر دا بد حال دا مزدور ہونا پروتی ہو ٹیکے داری نظام دا مزدور ہونا ختم ہوں آگا سڑا مزدوری کہی سے یار تکڑاوی ٹٹکے وشتے ایسی ایٹا وشتے ایسی اب مزدوری کہی نمک ہو ختم پرتے ہو اس منہ کی چیز ہے مزدور ہے انہیں خطا ہو بس
نہ کہے گی بس دا شکر دا صدا خوڑن سے کم کم میں لگے گی نہ کہے دی دا شکر دا دتا رہنو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جناب مو کلیتا من سید ماجد علی صاحب ایڈوکیٹ صاحب را خلے دا او کم چے مدد خلق دی نہ غوثر اغوا خپل طرف مو کو او غوثر خپل طرف پر دے چے تقریبا 10,000 امداد مو کو مولا دے دیتم دے بدل پتی دو نہ ویر کے آخرت کم دے ور کے نو دا چے کم خاص کر کے دی کلی کے غریب بریا غریب نے کرونا دی نو دا کم کر کے غالب چے مناسیو نو دا مثال لکھ دے چنگڑیاں دو اخیل دا سے جنگڑ دا مثال پتے چے یوا کمرہ دے یوی کمرے کے چے کم دا لونے ہو بی بی ہو میاں سو گزر بو گئی دا پلا دا کچن دے کم دا دے والا غریبانو کچن ہو گو رہی اسام دے والا چکوان دا منگی پرت دے نن سبا دے میں منگو والا دو رشتہ دم نا نن سبا دے منگی ہو گو رہی اللہ دا غاسی دی سر نن سبا چے کم دا کن دیرا میں گئی ہے دیرا زیادہ شوی دے او کم مزوری تزی نو مزوریم دا غاسی حالات ہوئی کل ہی او کل نہیں مدارنگے چے بدا 500 روپے دا ورځ والی نو چې ما خام را کوته صدا راوړي نام چې کم دا سر نه په لار تار شي چې کم دا ټماټر اس خای اسن اس چې کم دا کوته شي نو دی هغه سودا پورا نه وي دا غریب د 500 کې څه گزاره کوي مو حکومت هم دا پکار دے چې هر غریب سر هر کلی کې دا سه خیرمند خلک هر کوته دي زیار کلی کې دي کم جا کلی مشران یو غوسره طرف دي کې غوسره ملل چې د کلی مشران دا سه ممبران چار مینس نظمان سوگ دیا گوستر ایمیل ہوئی کہ لکہ مثال سجمائی ماجد علی صاحب چار غلی زمان کلی تا نو اللہ دے دا سے خلق نورم پیدا کی اللہ دے دیکھور کے برکت ہوا چاہور کے جدار غلی دا اقپل زانا اقپل طرح پنا دیکھور کے دو بچو تا چکم دا دیر روشی ممبرہ کے میشت دیتا چکم دا امداد دے کو دے سرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زر سمیلا خان ایڈوکیٹر اقپل طرفہ پیغام ٹی وی او دے دے ہوسٹ ماجد ایڈوکیٹ انتہائی مشکور یم چاغو د زیرا لو او دے پروگرام پبرے کے دے مرائے خستو مقائم لرا کڑا ز خپل طرفا دے کم چیریٹی ورک پبرے کے دے پیغام ٹی وی خدمات دی دے اغو کوششوں دی او معاشرے کے دا یو میسج برکوانو دے پارا چکم اغو یو مشن شروع کرے دا اغت اخراج تحسین پیش کوم ویلے ریسنٹلی پدا آمد رمضان المبارک کے ما ڈیر پروگرامون اوکتو پا پیغام ٹی وی منے چاہے کہ ڈیرے بیواؤ بے کسو او دے ضرورت مند و خلق و امداد چکم دو اکڑلو اغا کے دے معاشرے آغا صاحب حیثیت خلق و تا اغو انکریج کونو کم پیغام ویر کرو کوشش ویر کرو دا یو انتہائی ڈیر یو بہترین اقدام ہو ویلے کمو بحیثیت مسلمان ہو گرو او کب حیثیت مسلمان نہ ہٹ کے اوور آل پورا دنیا کے بحیثیت انسان و گرو ہر آغا معاشرات سکومے کے غرزیدی طبقے تا لاس برکول کی گی امداد برکول کی گیا آغا دے بنسبت آغا معاشرو سکوم کے دے طبقاتی نظام دا او دے غریب انسان غریب خلق و تپوس نشتا آغا پا نسبت آغا معاشرے ڈیری بچتی دی سکوم زے کے دے غریب و خلق و مرستہ کی گیا او دے پیغام ٹی وی دے مرستہ پروگرام دا ماغ مشن منے یو قدم دا یو دے رنے دے روشنائی دے یو معمولی غنے یو کوشش دا چا انشاءاللہ امید لرو چا دا غسپن کی نبو یو غٹ مشعل جڑی گیا او دا شیب و مخ کے رسائی میرا بنی دیر شکریہ رستا دا خبر ڈیرا درستا دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکونڈو او مسکینانو سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی کتا سہن دا داسی خلقو مرست کول غاڑے نو زمون سرا پدے نمبرو رابطو کڑے دغه حکم د منان دی